سلامونه ملګرو، له ټول به جوړ ورغو یا صحتمن مو وي. متیولا زیارمل یم زل بیا تاسو ته راغلی دی کمپیوټر فانډامنټل د لومړی ویډیو سره. په دې کې به مو زه اول تاسو ته وایم چې مو به دا کورس د کوم ریفرنس مطابق بیایو کنه. دغه ریفرنس دی چې د سلایډو په بڼه مطلب جوړ کړی دی. نو دا درې دوه نفر لیکلی دی چې یو دی پرادیپ، بلکې شنها دی، بل پریټي شنها دی. دا نفر لیکلی نړیوال کتاب دی. دا به زه تاسو ته وایم په هر ځای کې به تاسو که چیرې امتحان ورکوئ نو تاسو بریالي وایه، او که چیرې تاسو مطلب په سیم کې نمرې غواړئ یا تاسو به خپله نمرې ګټئ او د استاد سره بحثونه هم پرې کوئ، ځکه دا یو ښه تفصیلي کتاب دی. نو په دې کې به زه لومړی تاسو ته دا وایم چې په اول چپټر کې چې نن زه تاسو ته راغلی یم، په دې کې به زه تاسو ته څه وایم. په دې کې نن ورځ موږ تاسو یوازې کمپیوټر پیژنو او ډیټا پروسیسینګ پیژنو. په راتلونکي ویډیو کې به بیا کاراکټرسټیک د کمپیوټر هغه ځانګړتیاوې هغه پیژنو، همداسې نور مخته ځو. خو اول به نن ورځ به دا پیژنو کله چې ته فانډامنټل شروع کوې دغه کتاب کمپیوټر فانډامنټلز د کمپیوټر اساسات. اصلا د کمپیوټر فانډامنټلز هغه مفهوم دغه دی د کمپیوټر اساسات په پښتو کې موږ ورته وایو، یعنی اساس یې موږ چې زده کوو د کمپیوټر. نو اول موږ تاسو کمپیوټر ته ضرورت لرو چې کمپیوټر وپېژنو چې اصلا کمپیوټر څه ته وایي، او د هغې څخه وروسته به بیا ډیټا پروسیسینګ باندې هم خبرې کوو. ګورئ لومړی کمپیوټر ته راځو، ډېر ښه تشریح کړی دی، صحیح ده. نو دلته زه نه غواړم چې تاسو ته لغت په لغت ټول په انګلیسي ووایم، بیا تشریح کوم یا رقم وکړم. زه خلاص هدف ته راخلم، نو ځکه وخت مو هم نه وي ضایع شوی. اوس زه تاسو ته اول به دا تعریف ووایم. The word computer comes from the word compute which means to calculate. ساده یې زده کوي چې د کمپیوټر دغه لغت اول رامنځته شوی د څه نه دی، ولې کمپیوټر ورته وایي. کمپیوټر د کمپیوټ کلمې څخه را اخیستل شوی. کمپیوټ په انګلیسي کې ویل کېږي محاسبه کول، صحیح ده، محاسبه کول، او داسې ورته وایي ټو کلکولیټ، یعنی محاسبه کول، یو شی چې محاسبه کوي. په لومړی وختونو کې کمپیوټر یوازې صرف محاسبې کولې، دوه عددونه جمع کول، ضربول، تقسیمول، همدا اریتمیټیک اپریشن ترسره کول. خو اوس په زرګونو کارونه ترسره کوي. او همدارنګه تاسو باید دغه تعریف زده کړئ چې کمپیوټر یو الکترونیکي ډیوایس دی. is an electronic device that can perform arithmetic operations at high speed. نو تاسو به زده کوئ چې یو الکترونیکي ډیوایس د یو الکترونیکي آله ده. ډیوایس آله ته ویل کېږي، آله ده چې څه شی ترسره کوي. ګورئ اریتمیټیک اپریشنز ترسره کوي خو په لوړ سپیډ سره. اریتمیټیک اپریشن څه معنا؟ جمع کول، د دوه عددونو ضربول، تقسیمول، همدارنګه نور عملي په ترسره کول. نو دغه ته ویل کېږي چې کمپیوټر. او کمپیوټر ته ډیټا پروسیسر هم ویل کېږي. دا ولې ورته ویل کېږي؟ ځکه چې کولی شي معلومات سټور کو، یعنی ذخیره یې کړي او بیا پروسس یې کو، یعنی معلومات کولی شي پروسس کو، او د هغې څخه وروسته ریټریو ډیټا. څه معنا؟ هغه ډیټا چې موږ غواړو چې ترې واخلو په کار هم وي، هغه په اسانه ډول موږ ته ریټریو کوي. دو ته کمپیوټر ویل کېږي. صرف دا زده کوئ چې کمپیوټر یو الکترونیکي ډیوایس دی چې ریاضیکي عملیې ترسره کوي خو په لوړ سپیډ سره. خو دلته به یو بل تعریف سره یوځای کوئ، او دا تعریف ډېر مهم تعریف دی، په زیاتو کتابونو کې هم در اخیستل شوی دی، او دا به زده کوئ چې ګورئ کمپیوټر یو الکترونیکي ډیوایس دی چې د موږ څخه انپوټ اخلي او هغه پروسس کوي، او د پروسس نه وروسته موږ ته آوټپوټ راکوي. او کله چې زموږ خوښه شوه چې سټور یې کړو، یعنې ذخیره یې کړو، بس ذخیره کولی شو. دغه څلور کارونه سره کولی شي: انپوټ، پروسس، آوټپوټ او سټوریج. اوس دلته به تاسو کنفیوز شئ چې انپوټ څه معنا لري، آوټپوټ څه معنا لري، پروسس څه معنا لري، سټوریج څه معنا لري. ګورئ انپوټ هغه څه ته ویل کېږي، هغه معلوماتو ته ویل کېږي، هغه ډیټا ته ویل کېږي چې کمپیوټر ته یې موږ ورکوو. یعنی ته ورته وایي ګوره کمپیوټر یوازې دغه لیپټاپ نه دی، کمپیوټر کولی شي دغه ماشین حساب چې کوم دی هغه هم کمپیوټر حسابېږي. هر څه کمپیوټر دی چې کوم مطلب الکترونیکي ډیوایس وي، صحیح ده. اوس ګورئ کله چې ته ماشین حساب ته ورځې که نه، په ماشین حساب کې ته ورته وایي چې 2 جمع 2 غواړې، ته اوس د 2 جمع 2 جمع کې مطلب 4 یې کړي که نه. د 2 جمع 2 ته چې ورکړل دا انپوټ شو، دو ته ویل کېږي انپوټ. ګوره تا ماشین حساب ته یو شی ورکړل، دغه شي ته ویل کېږي ډیټا. د 2 جمع 2 ته ویل کېږي ډیټا. ډیټا خام معلومات دي، یعنې پروسس په ترسره شوی نه دی. ګوره تا کله عملیه په ترسره کړې ده، تا کله جمع کړي دي تر اوسه، تا کله ورته ویل چې 2 جمع 2
صحیح ده د ته انپوټ ویل کی بیا مو وایي چې انپوټ ورکو نو کمپیوټر یعنی کلکولیټر یا خپل کمپیوټر یا خپل موبایل دا پر پروسس تر سره کوي عملي په تر سره کوي دا پروسس سمانه دغه د ورکړل 2 جمع 2 خو البته د مو د سترګو نه پټ د مو د ذهن اور اخوا البته پروسس تر سره شو البته جمع شول دوای د 2 جمع کړل خو مو ته چیرې کوي څلوري راوخدل څلوري کړل دا څلور کول د څلور چې کوم دي د اوټپوټ ویل کیږي د پروسس نه ورسته نتیجه چې مو ته راغله هغه ته اوټپوټ ویل کیږي نو اوس نه چې په پوښي انپوټ سمانه هغه شی چې موږ کمپیوټر ته ورکوو نو کمپیوټر په دې باندې اپریشن تر سره کوي یعنی عملي تر سره کوي یعنی پروسس تر سره کوي صحیح ده دا پروسس کوي تحلیل کوي چې څه شی غواړي یوزر څه شی غواړي یوزر جمع کول غواړي د دوه عددونو نو دا راشي جمع کوي نو دا چې څنګه جمع کړل د مو سترګو نه پټ نو مو ته نتیجه راکوي بیا ته مو ته ګر څلور راکوي چې څلور یې راکړل نو دا څلور څه شی شول اوټپوټ شو بیا ستا خوښه چې دغه اوټپوټ ستور کوي یعنی ذخیره کوي او که نه ذخیره کوي که ذخیره کړل نو وروسته بیا استعمالولای شي څلور او که ذخیره نه کړو نه استعمالولای یو بل خبر ورته وکم ټلیفون کیمرا چې ته اوپن کوي کنه کیمرا چې اوپن کوي دا عکس خلی کنه عکس چې اخلي دا عکس خستل انپوټ شو نو دلته دلې خپل په موبایل کې پروسس په تر سره کیږي دلته میټریکسونو عملي تر سره کیږي زیات عملي تر سره کیږي عملي ټولي پروسس دي نو کله چې تا سیو بټن وایي ته چې کله ایمیج واخلې کنه عکس واخلې چې وانه خستو مو ته ګره یو ایمیج ډیسپلی کوي نو ټلیفون یا کمپیوټر یا هر څه کله چې د ایمیج د عکس درته روخودلو کنه چې کله د مطلب واخیستو دغه خودل څه معنی د اوټپوټ شو د پروسس نه ورسته اوټپوټ لاسته راغلو خا چې تاسو اوټپوټ هم ولیدو بیا تاسو ته وایي تاسو سٹور کوئ او کینه سٹور کوئ یعنی ذخیره کوئ په ګالری کې او کنه کله چې تاسو ذخیره باندې مطلب په بټن باندې کلیک وکړئ ذخیره کیږي په ګالری کې بیا ورته استعمالول شي د ټول کمپیوټر سیستم هم دې باندې راځي نو ساده تعریف کمپیوټر انپوټ مون اخلي یو الکترونیکی ډیوایس دی نو هغه پروسس کوي د پروسس نه ورسته څه کوي اوټپوټ مو ته راځي دی اوټپوټ بیا ورسته مو خوخه د کسټور کوي او کینه سټور کوي دغه تعریف در سره ولیکي په کتابچه کې ترڅو په امتحان کې هم دا تعریف ورته حل کړئ ځکه کمپیوټر ساينس کې اولنی سوال چې راځي د فاندامنټل هغه هم دغه وي چې کمپیوټر څه ته وایي خام اوس بلې موضوع ته راځو ډیټا پروسسینګ هله د په دې پاس موضوع باندې پوه شوي یاستئ ښه ډیټا پروسسینګ څه معنی لري ډیټا پروسسینګ دا معنی لري خام معلومات ډیټا چې کومه ما درته ویل لکه د اوس برسره دا خام معلومات یعنی ډیټا چې کومه ده یعنی 2 جمع 2 چې کوم دي دا خام معلومات دا په څلور باندې بدلول 2 جمع 2 په څلور بدلول یعنی په انفارمیشن باندې بدلول په هغه معلومات باندې چې یو معنی لرونکي وي په هغه باندې بدلول د تسویل کې د تویل کې ډیټا پروسسینګ ګورئ ډیټا دا ډیټا څه ډول ده انپوټ دی د انپوټ په حیث موږ کمپیوټر ته ورکوو کپچر ډیټا مطلب د ډیټا کپچر کوي کمپیوټر ته ورکوو صحیح ده نو کمپیوټر په دې پروسس تر سره کوي یعنی مانیپیولیټ کوي تغییر کوي هر څه کوي دا هغه څه ورسته موږ ته ریزلټ راکوي چې هغه ته اوټپوټ ویل کیږي خو د اوټپوټ انفارمیشن شو دغه ډیټا چې کومه ده د خام معلومات دلته راځي ټول پروسس تر سره کیږي موږ ته انفارمیشن باندې بدلیږي د ته ویل کیږي ډیټا پروسسینګ هله د په پوښي یاستئ اوس دلته د ډیټا او انفارمیشن ترمنځ فرق کم کړی او ښه مطلب توپیر هم کېدلی شي ډیټا از را میټیریل ډیټا چې ده د خام معلومات دي خام مواد په کمپیوټر ساينس کې ویل کېږي هغه څه ته چې په هغې باندې عملیه نه وي ترسره شوې ګورئ ته خپلې د پوهنتون د یوه سیمستر نمرې دی د هر مضمون دا تلیکي کنه چې په یو کې د 90 وړي بلکې د 80 وړي په بلکې د 15 وړي بلکې 15 هم دا څټولې بیا په کریډیټو کې ته غواړې ضرب کې بیا تقسیم د کریډیټو په شمیر کې ته چې هغه فیصدي دروازي ګوري دا معلومات چې د را میټیریال دي را میټیریال نه خام معلومات ته نمرې خامي دي ته یعنی ته داسې نشي کولای چې ته په مطلب تصمیم ونیسي چې زه اوس کامیاب یم یا ناکام یم یا مې فیصدي څومره ده زه اول نمره یم دویم نمره یم که نه نو دې ته ځکه خام معلومات ویل کېږي دا خام معلومات دي دا نمرې چې دي ته د خام معلومات دي خو که چېرته دغه تا مطلب په کریډیټو کې ضرب کړې یعنی پروسس دې تر سره کړو او بیا دې په کریډیټو باندې وویشلې نو تا ته هغه اوریج یعنی فیصدي تا ته راوځي فیصدي چې راوایسته هغه اوټپوټ شو چې دې ته ویل کېږي انفارمیشن دا خام معلومات
را میټیریال ډیټا شو د انپوټ په حیث موږ کمپیوټر ته ورکوو خو انفارمیشن چې دی از پروسس ډیټا ده هغه ډیټا خپل ډیټا ده خو هغه ډیټا چې پروسس شوی وي پروسس به تر سره شوی وي عملي به تر سره شوی یو مینینګفول یعنی معنی لرونکی وي ګره بیا ته کولای شي چې ته د خپل فیصدي په بیس باندې ته دا تصمیم ونیسې چې زه څوم نمبر یم یا زه په کوم ګریډ کې یم په A ګریډ کې یم په B ګریډ کې یم او په C ګریډ کې یم په دې ټول ته بیا تصمیم نیولای شي د دې ویل کې شي ډیټا او انفارمیشن هله دا چې پوه شوي یاستئ راتلونکي درس په زموږ تاسو وی د کمپیوټر ځانګړتیاوې چې کریکټریسټیک کمپیوټر نو دا به تاسو په راتلونکي درس کې وایو هله دا چې پوه شوي په دغه درس باندې نه غواړم درس ډېر وخت کما 10 دقیقې شو نو په راتلونکي درس کې به هغه وایو او همداسې مخته ځو دغه ټول درسونه درسته تعقیبوي مهم شان ترې لیکئ او که غواړئ چې په رښتیا سره خپل هېواد ټولنې او مسلمانانو ته خدمت وکړئ نو دغه بیس دغه تهدف به تاسو پوه کړئ نو که کومه ستونزه وي په واتساپ ګروپ کې چینل کې تاسو کولی شئ ماته ووایئ یا په شخصي کې ماته مسیج وکړئ زما نمبر دلته ښکارېږي دغه زما نمبر دی او په یوټیوب چینل کې دغه ټول درسونه زه خپروم په فری کوډ هاپی ایس په نوم باندې زما یوټیوب چینل دی د خدای په امان ښې چارې تر راتلونکي درس پورې